سلامونه درنو دوستانو، نن هم راغلیم اسلو کې نېشنل تھیاتر ته. نو دا د کریسمس دلته تجلیلیږي او ټول خارې چې راغان کړی په دې هیله چې افغانستان هم یو ورځ خپل نوی کال همداسې تجلیل کړي، خپل اخترونه، خپل نوی کال. نو واقعا د خلکو کور ته هغه شوق او علاقه راځي چې زمونږ هیواد هم یو وخت کې همداسې اوسیږي. نو دوی خلکو خپل وطن ته کار کړی، خدمت کړی، نو اوس یې هغه هم ګوري، ثمره هم ګوري. نو هغه ته دوستان راغلي، خلک دي، خپلوان دي، فامیلونه دي د خلکو. دهلته فیاض جان هم ده، نینوګک دا زمونږ وړکی نینوګک ده، وړکی نینوګک ده. ګوره چې څه کوي فیاض جان، څه کوي فیاضا، څه کوي؟ خبرې نه کوي دا فیاض. بس خلک ډېر زیات ورته راغلي دي، نغلته یې د لوبو ځایونه دي او خلک ډېر زیات دي. دوستانو دلته اکثره چې ګوري چینایان دي د سیاحت لپاره راځي، او یا هم جاپانیان دي، دوی دلته ډېر زیات راځي. نو ټول ځای دوی نیولی، دلته ماشومان دي لوبې کوي. بس خلک دي ځایو کې ګرځي. دا د اسلو خار ده، ډېر زیات چراغان کړی، ښکلی کړی ده. نېشنل تھیاتر منطقه ده، ټول خلک دي، ټول راوتي دي. دا ځای کې خلک لګیا دي سکي کوي. بس دوستانو جای مو خالي، ښکلی ځای ده. هوا هم سړه ده، ژمی ده. دوستانو دا د ناروې پارلمان ده، دا لرې چې تاسو ته کوم ښکاري، او دای هم یو ګران دوټل ده. او دا ساحه چې ده بلا نېشنل تھیاتر ده، څنګه مې چې مخکې تاسو ته وویلې. نو دلته خلک لوبو ته راځي، پوره خلکو اور ته ناست دي او خپلې د کریسمس شپې تجلیلوي. دوی خپل ماسک کې ټول یو ځای ناست دي، بس میلی دی کوي. دا ځای د ماشومانو ده، ماشومانو لپاره ده. بس دلته ښه زیات بیروباره کی. نو داسې ځایونه لري په دې هیله چې افغانستان کې هم مونږ داسې آرامې شپې ولرو، آرامې ورځې ولرو. دوی دوکانونه دي چې دوی لري. دا ماشومان ځای ده، دلته ماشومان لوبو ته راځي. دا یې د ټکټ فروشي غرفه ده. ماشومان هم دلته ډېر زیات خوشحاله دي، خپلې
لوبی کوي. ګوره خالی ده، ګوره څوک پکې نشته، ځکه هوا سړه ده، ګوره څوک نشته دې کې. ماشومان پکې وډار شول. نو بس دغه یې رستورانتونه دي، او دا یې ټیکټ فروشیګانې دي. دوستانو دغسې به راځو نو ګورو به چې کوم ځای ته ځو. دا اور بل ده، ټول خلک پکې ډېر خپلې میلې کوي. مونږ به داسې ځو، تاسو ته به د دوی دوکانونه وښیم چې دوی پکې خپل هماغه کوم شیانې چې دی د دوی بومي دي هغه خرڅوي، خپله تولیدات د ناروی چې دي هغه پکې خرڅوي. نو بس دغلته خلک دي، دغه یې ځای ده. دا یې رستورانتکان دي، یګان شیان پکې خرڅېږي. دا دوی خپلې غذاګانې دي چې خرڅوي. ګورې دوستان، دستکش خرڅېږي. هوا سړه ده، نو ځکه دوی دوکانونه دي. میرې ښکلې جوړ کړې همدای کرسمس په اساس باندې صحیح سره اوښنه کړي دي. Thank you.